الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دور من قبل وخيرتي ونصح بمختلف باركي دور درنو كدرمانو ودير قرباني وكنشي مشروعنو دمير دي شمالي وزيرستان دير زيت قومي مشرونا دي مركزي اسمبلي منبروني دي پشتون تحفظ مومنت وركار وطول مشرون وآم ولسطول تا تزرد تلا سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرغي لكن من پشمن بند لفش خبر در تکوا یو قابل انسان و یو تقرا انسان و دیر تیز ذهن خدای ورکرونی و به غلام پشمن چه شط دیمین اتا نشسیخ نو در روزگار پخاطر در عرب ملکین اتا مزدیره طلب شد بپتی زید چه مزدیره کولی خود اخبار وطن نغمه و ترانه ویلی ایوارید آگی پیغرین چه دوی پاکستانی امبیسی پزور بنده وراتا ونیو ونیو پا انترپولی پزور رو آس چوشتی و چو پا ملتان چه کس کار و دورت یک کنتینا تا یوارد سازو کنی ورکر چه اخبر فکر نا بخبر نظریه نا و دیگی وطن دی مظلوم دی ملگردینا تا نور و داری را محترم دای چرو تا داغا دی پشتین دی افغان وطن دی مظلومیت تا دا عظمت نغمه ویلی یا چه پدانوش برا آقای جیلونو تا وقت پا وقت ما چونو ایر تکلیفون ایوار کرن ایسیل که واچولو چتای بیا واپس پخپل مزدوری پس نشیلار او بل تزمون سر دیل وکی جزما پاسپورت راکا زبا پر تکی سامنم خوناکی لمن نتیٹ دلو بیا پاکستانی فوج پا پیشور که ونیولو او لاس ترلائی میران شاکنٹ تاورا سولو موترو سو میاشتے آگا پا میران شاکنٹ کے وہ داغ پا جسو نن ہم ہاگا نشانو نا پرات دی چکر آئیے دلاس پہ تلنی وہ دوی پس پو خڑ گئی وہ دو حال تای کرنٹون ورکو زمون دعا ملگری نور ورسرو زکیم وید رحمان بے انتحاد تشدد دیا پہ وکو بے انتحای وزورولو دمر ارمانو تے ورسولو خوبیا ہم گلمن سر نٹی چولو قسم قسم پروپیگنڈے پسوشوی و بخن اصرایر مونه دید اخبر پختنو نواخلا در پنجابیان و پرا هر دول دید مخالفت پا چوشو دوست پاسو دو مسول خبره نپر خود را بیا بیا هم کولا موترمو بیا نن نتسو وزیوان دی و ظلم دبر شهادت یک قبول کو خود ده مبارزه نیشه وحن نوالا سر یه تیت نکڑو موترم آئی دواز شایر دو لیکنم در نوی شایر و تم ما تا پنن وقت که ددیگی ظالم جابر غلاو تا شدگرد خوش متعلق تم ما تا دیاو بل شایر دم رسپین نو واضح پیغام را تخدرش آت دیگی وقت تا
پر ټول سپین سپېڅلې شاعر وو محترم محترم یوازې شاعر نه وو شاعر اکثر مشهور دی چې هغه عمل کې کمزور دی عمل یې هم کوو د مبارزه یې کوله په هر ځای کې چې د دغې وطن دپاره یو احتجاج یو جلسه یو جلوس کېدلو باقی لمن یوازې په هغه کې شرکت نه کولو څو ورځې مخکې به تاسو لیدلو چې هر هغه عمل چې د هغې کامیابۍ دپاره کېدلو دی به لګیا او هغه به یې کولو دای ته شاعر نو خانی دای مبارز هم وو دای د مبارز نه علاوه یو مفکر هم وو خلق ته د مزاحمت او د افغانیت فکر ورکولو پنجابی استعمار په ډېر لویو طریقو سره د پښتنو په منځ کې دا افغانانو په منځ کې نفرتونو بیچونه خور کړي دي پښتانه د کتلې علاقې په نامه سره بل کړي دي لر او بر په منځ کې هم دښمني ساتلې ده دا هغه مفکر وو چې په خپل عمل باندې دلته پښتنو هم او د لر او بر په منځ کې د وحدت او د ورورولۍ پیغام خپرولو محترم هغه یوازې مفکر نه بلکې یو منتظم و تاسو د پی ټی ایم د مزاحمت هر یوه جلسه وګورئ نو انتظامات به یې ده کول سټیج سیکرټري به یې دی و د ولسونو ولولې به ده راپورته کولې هغه یو منتظم هم و هغه پیاوړی و آغا هر خبره چه پاگو باند خلق یه لری چه وی پا مجنی مر پا مکی ورک پا مکی اگه پراوری دیده یاو زراور پروان نکولا دیاو رب نه نوائی بلچا پا سر ٹیٹ نکڑلو آغا یو پراوری و آغا یو آتن و آغا دیده سرا سرا اللہ بخبل تنظیم یا وفادار ہو دا سے وفادار انسان چہ ہر کل بیو اپنے کلوشوا دائی با کئیو پیو کار لگیا ہم ہو دبا ڈائریکٹ لگا پیو خود اللہ و نخبل تنظیم خبرن تو مخشور اکڑا دائی تیہی لئی وفادار ہو دوان و چہ کلا کربا دا سے تیر تیز خبر وشوی سمد عجیبا بچیو میسج کوئی رو دو ورچی گی لمن خبرت مخمد انتہائی وفادار انسان ہو او دا کام دا پارائے دا خوبے وی او زما دا پارا ام خوبے خوبے زما دا پارا دا سوا جانا بے ہی تر ہر سے زیادتوا زما بے انتہان اجنے مل گرائی ہو صرف دا مبارزی نا عام د مجلس یار عام د حجره یار هر وخت په پیوزی سره ناست و هر وخت به مو په پیوزی خبرې سره کولې او هر وخت به زموږ خبرې د دغې وطن د ازادۍ او د خپلواکۍ دپاره کېدلې محترمو څو ورځې مخکې B17 کے پاغوار و شنن یہ واضحہ کوما خلاق چوک دا چگرے نامور کبی چوک دا ذاتی مسلح نامور کبی میاسیت کپ بازار کے چوک روان دے اسے چندل در سرو لگی دا اور سپائے فائن پتا کبول دے تا دا ذاتیات نام چوک ورکولیشی وہ ذاتیات خبر ندی دغه ملت دا مبارزه دا چانه نسخه عمل کېدلا ټیک ته مخامخ چې کوم خلق راغلي دي پالا کې به څوک پېژنګلي شوي وي خو واضح اوار به د دغې تر شا دا ریاست دا ظالم چې د بابل نه واخله تر نن بچ کړه پښتانه وژنې دا موجود دی هغه سهلت ورکوي هغه تر نن ورځې پر څه عمل نه کوي انقلاب دا ټول هغه عوامل دي چې ثابتوي
चतरशाह लते जालिम रियासत काट हासिल ते पदे हार सके लते जिम्मेदार दा जालिम इदारे जालिम रियासत कई चते पख्तून वतन के तो मुख्तलिफ ही लोबानो तो पख्तनो खेर ख्वा खलक और आतलान वजनी शहीदान के लिए मैं कहलो तो पाकिस्तान के द्रे किस्म जाजुनी या तो सवरले जाजुना दिच खलक सवारी पके कवी अगा तकरीव एसाब लाई कि चाहूं बेजावा खसला कराया वरकला अगा देवरी रभी दुआ जाजुना बादी चलाता एयर एम्बुलेंस वाई चारा प्रतिगु ملک دیو شہری دا علاج دا پارمی چدن تے نکی کی باہر یوسی یو یہ جنگی چاسو ندی چی پارا بائی بمبار کوئی دا پنجاب دا لیڈران دا پارے ایر امبولنس ساتھنی دی اور دا پختنو وطن دا پارے جنگی چاسو نا ساتھنی دی اگر صحت چاسو نا پا پنو دا پارا مشتا آغا وزا تھائی دائماج ہر سمرہ چنن کنا وزور یہ دلتا ناستائی منگ ہر دور کوشش وکو خواہ زرباڑی رکھ رکھوا اور دیر ماہر سلیبا محترمو دائی وزا زمدہ ندا یوں شہید دائی بلہا پختانی شہیدان کرن بلہا من یہ وزد اولی بل ہائے پلاؤں من ہم بے وسا اور بے اسرے پختل کور کے ہر ماخان چکر وہی پتا سے اور گرزی را گرزی سوچنا کے ویچے مات سبت کرنی ویچے خلق اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بل ہائے من دیرے و نکلی اور دا طول دا استعماری ریاست دا پاکستانی ریاست منسولینی دا ملگری بڑیر پارام کینی چنگی کی منہ دا دای تتاسو تاوس راتل ازغر خان چه راتلو دا والد محترم ورونا شهیدان می افتخار زیر شهید خوشحال خان عثمان لالا شهید وان زمانه ارمان شهید خودتون بردیدی سیاسی یہ برنگی مطلق چدن شہید کی نویداؤ خلق کونی مشہد یو قبیلہ یو علاقان دا پاتے کہ دعویٰ کونی مشہران دوی نوی شہیدان کری یو طبکارہ کا ڈاکٹر دائی کا ٹیچر دائی کا تسکول معصوم دائی کا دا مدرسہ معصومان دی کا علاماء دی قومیان دی یہ سوکی نو بخل ہر سوک وجنی اور ہر ظلم دا خبر کرو کہ دا دے علاج تشری دائی دا پختنون علاج ورک دائی نور پختانا پسرن پرشنی دی نور پختن بھیس تا قیار ندائی زر پاکستان ریاست واقدارانو تا ہم وائن رکھتاری دا سے چو زمین دا استاد سے لکچنہ وشبان ورہ سارا رکھتاری دا سے چنور دہالات چکم تاسو جو روئے پختانے نور ستاسو سرپ دے شرائط تک نشکے ولائے خوال بطا آدھے وہ سٹیج یادے یو جنازے نا ڈائریکٹ اعلان نشکے لے چکم رغت بہیر اور دن رغت انتقام خستل دپارا فیورت پیوار خبر وشی لیکن مومن یو منصوبہ پیش کرو او عمل بے ہم تاسو ہی نہیں محترمو پختانو ترو سپر متحد ندی پا اتفاق ندی دائے وجہ دا چدوی ہر وقت وشل کی گی شہیدان کی گی وہ اتحاد یا سنگرات لرشی اللہ در تخلایا ہر علاقہ ہر سلح لکرا شمالی وزیرستان دائی چند سالے پیزش پک سوڑا سے سوڑی لری تا ہر کلی یا مشرشتا پا
هر کلیک شد و دو معلوم شد یه وکیل شد یه سیاسی شد دای داستی پی پرازی لکی سلو پینزش پک سواسری چه داگو پرشا و نسون اختر تلکلی ولار دی تنزیمون ولار دی غلقی منی داگشت دای زکا من پیسنه کرده چه دا یاو میم سیل آخری اعلان دکتگون یاو میم سیل تبا بزاعت خود سسن او دا چه چون رحم نمائنده خلق لی در طول تبا یاو رت مرگان کهو دا اره اعلان کهو او فرق بچوی چرک خودیر شمینی مخصوص خلق کینی آگا کئی جرگا مانا چی طول کام مشران تکول کام نمائندہ خلق ناست بھی تو چرکے تا مانا ندہ چاہا اعلامیہ جاری کی اعلامیہ مانا یو کاغذ ملی کی جمع دعوائی نا دے پختون روایات سے چرکہ پیسرہ کر چھتا کرو نسلو چھتاوائی ہو کرنو تنیاں انہیں افصلہ بمون گرسو ویلے دے پختونوں دے رزات زلی دی تیوائی وزیلہ تا تختی منوزم و دو طول نمائندگان ہو را پولیمی دعوت برکرم دا وقت واری مولسم اکتبر تبا من زائد چوبت اعلان کو اس پخان مطابقہ کی مولسم اکتبر تبا تا پختنو کامی عدالت لگو او کوئی پختن لسپا تکر بسکنو ایرم لے تکول پختون رس نمائندہ خلق پا تمنائی پشان کلی کلی تنوزو و غطا با پختل لاسون باوت وارکو جو لے باوت وچو چکام غر کی گی را اوزا خبیات طریقہ در تخائم چلتا با چنگوی بی یو روی میدان چکاما کے دیش چلویش زرنا نمائندہ خلق زائدویشی دا با کنوو یا با یو سکرین مرتو لگو در پختون وطن چچن رحم سلم پشای دائی دروغ نا رفتو نای اینی با تول وطن بیان سن را سائلی دیو چن را زیر اخری دیو چن را خوری دا با تول پر سکرین پول وطن رو بین سن را خلق شیطان شوید سن را امرک دیو چن را نمی منصبی دی دا با وطن وخایو چه چومره هم مسائل دیده با دوی کون پخپن سترگو ولی نیازتا بیا با من ممکنا حل سکی دلشی دیگه تجویزو نورک بیا بسوی نا داری پیسلا با نوی خبر آباز ما پخوخا نکیگی جرگی دا سنیل چه تا اکمان کئی دا خبر آباکی نا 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 بیا با دغلوی میدان پرشا وارا وارا کلپون لگه دلی پیووی لکلی بیچ شمالی وزیرستان جنوبی وزیرستان، سوات، سوابی، شانگلا، بطاگرام پان داس رسوات نترکویت پرد یو یو سلی با خپل خپل ٹینٹ لگے دلیں چکل اکول خبر واروی لحر سلی مشران با خپل خپل ٹینٹ تلاشی بابا یو رسولا تخپل سروغ بیگی زمان پخوخانا دا دوی پخوخا با یو سلی وٹا کی و اختیار با پکران قسم کل مشوران وقتی چیز منگ اختیار دائی او کل مشوران با هم دا پکران قسم بر دفعه تکران با پودوی چنان دا ندیتا که اینا بخرچی گو اینا بگیل که خلاطور رسول با چیز منگ با هم برسنو بیاچه هر وقت دا مشوران او خبر وقتی دوی با واپس راشی دا دا هر سلی او سیاسی پارکی دا وکیلان دا تنظیمانو دا طالبانان چه چون را هم پا یونوستی که صدران دی آغا دا سزمان علاما دا سزمان کامی مشوران دا دل با نمائن داخل چه چون را روز دی آغا با بیا سایب تکینی خبر دا وکی حال تبا بیا دا دوز وطن مطالق علامی نجوی که او چکلا که پیسلا با پختانا وکی
Thank you.